بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو سور از وړاندې د روس په خوانی صدر میکایل ګورباچوف مرګ وشو ملشه نو د شلمې صدای د اول نوالې تر اخره پورې چې کوم د غټ سیاستدانان تیر شوي دي لکه ورلد لیول باندې د دنیا کې چې یاد دي ناغې یو د میکایل ګورباچوف هم دی میکایل ګورباچوف د روس په هغه زمانه کې صدر شو چې کله روس ایز ای سوپر پاور خپل اخیری وختونه تیرول نو د میکایل ګورباچوف ته په ویسټ کې په امریکا او په یورپ کې ډیر په درنه سترګه باندې کتی شي هغه ورته د یورو په نظر ګوري او د ده په مرګ باندې هم د هغه ډیر په خوټو کو باندې ستاینه وکړه خو په روس کې دننه یو متنازعه شخصیت دی او خپل ولس د روس ولس چې دی هغه ته ډیره په درنه سترګه نه ګوري لږ خلک یې ښه وایي او ډیر خلک یې بد وایي نو په دې ویډیو کې د دغې سړي په اړه باندې د دغې غټ سیاستوال په اړه باندې یو څو خبرې کوو چې دا ولې داسې دي چې دی یو ځای کې هیرو دی او بل ځای کې د ویلن په سترګه ورته کتی شي نو ګورئ میکایل ګورباچوف د روس په هغه زمانه کې صدر شو کله چې 1985 وو د 1980 دغه دی د روس لپاره ډیره درنه دی ای وه نو د هغې نه اول خو دوره خو موږ تاسو ټولو ته پته ده چې د 1945 کې چې کله دویم جنګي عظیم ختم شو نو د دویم جنګي عظیم په اختتام باندې د یورپي طاقتونو هغه دور تیر شو او په دنیا کې دوه سوپر پاور جوړ شو یو امریکا وه بل روس وو نو بیا دا تقریبا نیمه صده یې تر 1991 پورې د روس ته ټوټې کېدو پورې دا د دواړو سوپر پاورز په منځ کې پاور ریس وو چې دوی په خلا کې یو بل سره مقابله کوله دوی په انوینشنز کې یو بل سره مقابله کوله د ساینس میدان چې دی دوی یو بل سره په ویپنس کې مقابله کوله په ایټم بمو کې مقابله کوله بس یو ریس وو دوی په دنیا کې ځان له نوي نوي ملګري جوړول او هر ځای کې دا فوجي اډې ځان له جوړولې نو دغه ریس چې اوس کله روانو نو دا خو ګوره نیچرل لگا نه چې ریس رواني نو یو وخت به داسې راځي چې ریس کې به یو طرف چې دی نه هغه به اوګټي بل به بایلون کې شي نو خامخا به داسې کېده نو دا د 1980 دی دی کې دا ښکارېده چې روسو اوس بایلون کېده نو او دا هغه میجر ریزن د افغانستان د جنگ او دویم غټ ریزن دا هغه د روس دا معاشي تور سره دیوالیه کېدل یا دیوالیه کېدو ته نږدې کېدلو چې پروس کې داسې حالت جوړ شي خلګو لوګو ته دوتا راغلی وګا نه نو دا څنګه وشو نو ګوره یو خدای سره چلل چې کله په 1985 کې ګورباچوف په کورسای باندې کې ناست د ته درې غټ چیلنجز یو د افغانستان جنگو دویم چې کوم دی نه خراب معیشت او دریم دا اولس چې کوم دی را کوم چې د روس ته نه دا بروس کو دن نه داسې کنفیوژن او بی یقیني و چې د روس مستقبل بسی نو ګورباچوف په دغه وخت کې چې دا کم سټپس پورته کړل نه دغه سټپس ته وجه نه دی په دنیا کې یاد دی د دوه سټپس چې کم پورته کړل دا د روس لپاره هم خو او دا د دنیا لپاره هم خو نو د روس لپاره څنګه خو دنیا لپاره څنګه خو ګورې ډومبای خدا خبره ده چې هغه وی چې دا ز اکنالج کوما چې روس چې کم نه امریکای سره اوس نور په دې ریس کې نشي تله نو ګورې دا ډیره غټه لوې خبره ده په دنیا کې چې کله موږ ته مخامخ دغه کار شي چې زه دا چې سره زما ریس ته اوس دا نشم کولای او دا ته اکنالج کی نو دا اکنالج کول ته ډیره فائدہ درکې په لانګ ټرم کې خو په شارټ ټرم کې چې دا ته اکنالج کې نه تب به مزور اخلي او چې کوم ولسی نو ولسم د دې جذباتي ولس خود دې سات تاسو سره نه درکې کنه لکه چې پاکستان نن چې دین دای اعلانو کې چې موږ نور انډیا سره دښمنی نه کوو او موږ ور سره نشو کولای واسطه نو دا جذباتي کوم چې د پاکستاني کوم نه دی خدای نه برداشت کوي هغه خو یې انډیا سره غټ کوم دی خو موږ ور سره کولای شو موږ ور سره کوو نو ګورباچوف د وی چې به ما دا اکنالج کړه نه دا غیره پاره چې کوم نه دا ول دا وکړل ویزه د زر تر زر د افغانستان جنگ ختمو ما دویم ویدا کار کوم چې د روس پوت چې دینه په غیږ کې کیمرا ولم ځکه چې زموږ کو اکونومي خانه ده کنه دریم د اکونومي د خکول لپاره فری مارکیټ اکونومي ته زم خود دې نه مخکې د ټولو نه غټ کار چې کوم پکار دی نه پولیټیکل ریفارمز پکار دی او پولیټیکل ریفارمز بداسي وکړو چې د جمهوریت لار بخبل کو نو 1917 نه والی در دغه دمه پورې په روس کې چې دا کم کمیونیزم او کمیونیست دور نه پدې کې په تنقید باندې مکمل پابندي و د کمیونیست پارټي چې وا کمیونیست حکومت چې نه پدې باندې چاته د تنقید اجازه نه نو ګورباچوف دومبه دا کارو د تنقید ازادي ورکړه نو جمهوریت په لار باندې یا تک شروع کو فری مارکیټ اکونومي چې هغه په دې وجه باندې مخ په لکړې و غوړې چې دا غینه واته کال مخ کې په 1978 کې چاینا چې کوم دې فری مارکیټ اکونومي خپل کړه او کمیونیزم یې تقریبا رورو په پرې خودو شو نو چاینا په هغه واته کال کې داسې په تر کای روان شو جروان شو نو ګورباچوف د خمه مخ لکه هغه ټیسټ کیس هم ښکارې ده کنه چې ګوره چاینا فری مارکیټ اکونومي کې ترقی کوي نو موږ ولې په دې لارې نه ځو نو دغه طرف ته چې کوم نه تک شروع کو خو چې کله در تنقید د ازادي ورکړه نو هغه لیتویا لیتوینیا او د یوکرین پولند پورې دی بل تاجکستان ازبکستان هغه ټول ملکونه چې د روس نه بیا آزاد شو او دغه ټیم د روس صوبې وي نو هغه کې چې دا کوم کومونه ونو دی
د تنقید د ازادۍ د وجې نه د حکومت خلاف تحریکونه شروع کړل. د ازادۍ تحریکونه شروع کړل. اوس بل طرف تر افغانستان د جنگ د وجې نه د روس فوج چې دی د هغې هغه خپله غوصله دومره بایللې وه چې هغوی د دغې تحریکونو د دې بغاوتونو د کرش کولو نوره غوصله هغې کې نه وه. ناګر چې ګورباچوف په ماول اکشنز واخیستل او فوج بې ور واچو خو آج تر ډېره وخته پورې نه چلېده. بیا ګورباچوف په خپله فیصله واپس واخیسته او فوج سایډ ته شو. نو یو خود روس فوج اغا دری افغان ډیفیټ ته وجنا په بیک فوټ باندې و. بل دا خبره ده چې دری دا کوم قومونه چې دا تاجک ازبک دا یوکرین راټول نه د دې په ځین کې چې د روس ته فوج هغه کومه یاره ونه یاره ته مو وته د افغان جنگ د وجنا. نو افغان ګورباچوف اعلان وکړ چې جنیوا کې مذاکرات کوو، معاهده کوو، د افغانستان د جنگ نه بار روزم، خپل شکست تسلیموم. نه دغه یو کړه نه چې د افغان جنگ ختمو نه امن امن طرف ته یہ قدم واغسته کنه. او بل طرف ته چې د دینه یو کال پس په 1989 کې کلا په یورپ کې د کمیونیزم خلاف غټه مظاهره شروع شوه او په جرمنی کې چې کوم نه جرمنی اتحاد وشو نه د دینه مخکې په یورپ کې د کمیونیزم خلاف چا خلم کولا ولا او چا په مظاهره کولا نورس پال ته ټینګونه لګل لکه یو دور بعد ماشا دور روس تیر کړی دی کنه. او دغه وخت ګورباچوف پیدا د جرمنی اندرونی مسله ده دای ک په خپلو کې اتحاد راولي او ایسټ او ویسټ جرمنی یو کیږي نه یو دی شي داګه شان په یورپ کې کیسو مظاهره کوي او غي کمیونیزم نه دی خوښ نه بس بری دي نو چې کله هغه دا وګړه خامخا هغه ویسټ کې کوم نه غي یو هیرو درجه ورته حاصل شوه. نو ځکه بل کال په 1990 کې دتا هغه نوبل پیس پرایز ایوارډ ورکړی شو خو په خپل ملک دنه ما تاسو ته وایم کوم خدای نه مني. نو په خپل ملک دنه حالات بل شانو او په 91 کې د خلاف چې کوم دی نو بغاوت وکړی شو، تختول الټا کړی شو، د گرفتار کړی شو او چې په کوم رزمان دی د تخت نه لر کړی شو. نو د اغه نه په بل رزمان دی د سوویت یونین لکه د روس ایز سوپر پاور اخیری رزوا سملګونه ته مخکې جدا شو او ستي روس تر سوار د سملګونه د روس نه آزاد شو او رشین فدریشن په خپل ځای باندې پاتې شو. نو د دې ټولي ستوري چې کوم نه جوړ دی نه دایره چې ګورباچوف چې کوم سټیپس پورته کړو هغه د روس او د دنیا لپاره په لانګ ټرم کې ډیر ښه ثابت شو خو په شارټ ټرم کې کوم دی انرژي ذباتي خلکو هغه قبول نه کړل ځکه متنازعه بلل شي. نو په دې ویډیو کې د دیتا ما پوری کې دا ویډیو خو خشوي او تاسو امید دي تاسو په دې زده کړې نو نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. د داسې ویډیوز لپاره زموږ چینل ته راځي. د الله په امان.